बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वहदान से 65 टर्न वाला लेकिन په 15 ټرن کې الله غواده موضوع ترانغه کوم چې حیات النبی صلی الله علیه وسلم په شرایطو کې لیکل شوی دا کله حیات الشهدا تزي کله یاد روح تزي کله تعلق روح تزي کله یو شي ته کله بل قسم دې دومره ورته خطا شوی دی کړه ما ته وای د نبی علیہ السلام د پاره سوې حیات النبی بقدر ما يتعلمو يتلذ نعوذ بالله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره عذاب ومني دومره وارو پر خطر بیا وای د نبی د غوګ نه نیول دغه سیتاوي د څومره ګستاخیانه کې غیر شعوري تور مرتد پانه سره دي نه خیال کول الفاظو کې دومره مور خطا کېږي دویم نمبر بیا مات وای یونس نومانی سے بوکاړوي سے الته چیلنج کړو یونس نومانی د بوکاړوي سے شاګرد هغه مناظره ووره مولا بوکاړوي سے منورته حقیقت یہ کہ یونس نومانی پر آج قیامت ټوټا ہوا ہے تاسو پرمایشي جوابات غواړئ فرمایشي جوابات اگر پیغمبر د چانه د کړي مونږ تاسو سوق دویم نمبر در حیات دنیوي بار بار یادای دا تسکین صدور سے نمبر 280 دا دی وی حضرت نانوتی حضرت تانوی کی اس تصریح کے پیش نظر حضرات علماء دیوبند جہاں ان حضرت وسلم کی حیات جسمانی اور حیات دنیاوی کا لفظ بولیں گے تو اس سے یہی مراد ہوگی کہ آپ کے روح کا بدنی دنیا سے تعلق ہے نہ یہ کہ تمام احکام میں یہ حیات دنیاوی ہے چې یو ځل له اوسې وضاحت وشي مونږ په هغه څه ټایم مړه کوه دریم نمبر وي جسدي مثالي بر 23 علماونه پیش کوم او زما مسلک نه دی مسلک مې نه دی عقیده مې نه دی او 23 علماونه خپل عقیده ته راشه هغه پیش کړه ته سره په ګډ وډو سره شوی بیا صوفیه کرام بار بیا دی هغه جسدي مثالي مولوی صاحب صوفیه کرام جسدي مثالي مستقل نه غړي اگر جسدي عنصري سایه مري ته پنځ پیره جسدي مثالي مستقل مټیریل نه غړي دویم نمبر صوفیه کرام جسدي مثالي د جسدي عنصري سره تعلق منی دا وګور تانوی بابا د صوفیه کرام سرخیل له 223 حضور سلام هغه وی د روح مبارک د جسدي مثالي چې دا هغه روح متشکل شي په جسم د جسدي مثالي په عنصري په شکل کې بیا د روح تعلق سره تلبس منی مې حواله پیش کړی دا روح په جسد عنصري قبر کې دن منی تا صوفیه کرام په نوم باندې د جل ولی کار اخلي صوفیه کرام چاته چې شرک وایو نن قران نشته نن حدیث نشته نن صرف او صرف سړی لاړو د چا صوفیه کرام دروازه وټکول هغه خبره نه منی د يهودو په شان تنیم منم نی بنه دریم نمبر او د عقیده پر ماوتل چې متواتر دلیل راوړه کنه ته ولې شنو مرغانو پر روایت پسین خطه په غریب باغی کې خاموش دي دریم نمبر د شنو مرغانو ولا روایت مولوی صاحب د قران نه ثابت شو فعل قتل په چا وارد شوی د نسته په جسد عنصري باندې قران ویل هغه حیات ته مونږ ویل جسد عنصري حیات ته د شنو مرغانو روایت نه ثابت شو چې روح هم حیات ته پاغیم ایمان راوړو پدیم ایمان راوړو پنځپریانو د حدیث هغه مطلب واغستو چې قران نه پس انکار وکړو دلالت النص پر خبر دغه قران نه انکار وکړه دغه حدیث منل نو تاسو دله انکار به عمل بل حدیث نو ورکو بهرحال دغه نه پس بیا راغی و یره براهین قطعی پیش کړنو براهین قطعی خو ما پیش کړنو چې په دې قبر کې پیغمبر ژوند لري اجماع ده براهین قطعی تړون وی کونو ته ونه ورېدو په دې قبر کې په خپل بیا راغی نه پس دی راځي و یره اگتی بگتی ما خو څلور ایتونه د قران ویلا ځان مې یو خبره نه کړی به دا غل تواتر حوالی مې پېښله اجماع مې پېښله دا اگتی بگتی وي خپل ایمان خیر منو کچره دي نه پاسيږي بهر الذين پس در اعظم مر اجماع حوالی له سپیش کړی وي یو لسمه حواله په دې مسله باندې د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم مجمعین اجماع ده صحابه کرام رضی الله عنهم دا زما سره بخاری د منځ خطبه صدیقه ګور په دوه سيزونو باندې اجماع شوی و ان محمدن قدمات نمبر 1 نبی علیہ السلام باندې مر راغله دي دویم لا یذیقک الله الموت الکا ابوبکر صدیق راغه مخ مبارک اخکار کو او پنځبریان وای مخ کار کولم نشته بخاری نه سری انکار کوي مخ اخکار کو ورته یا نبی الله ابوبکر صدیق ورته اې د الله نبی به ورته لا یذیقک الله الموت تین ابد الله په دوه مرګونه نه درکې یو مرګ په دنیا کې راغی دویم مرګ په عامو اماتو باندې په قبر کې سوال جواب نه پس تاریخ ولکې ټول شارې نو لیکلي د انبیو د پاره دا دویم مرګ نشته دا مولوی صاحب لاندې وګوره تمسك بهذا من انكر الحياه في القبر وجيبنا لسنه المثبتين لذلك ان المراد في الموت اللازم من الذي اثبته عمر بقوله ولباسن الله دی وی د معتزله او د پنځپیران چې څنګه خطبه صدیقه بر نه استدلال کوي دینه څنګه استدلال کوي معتزله پنځپیران دی وی په دې باب کې او د اهل سنت د طرف نه جواب ورکړل شوی دی چې هغه د حیات ثابتای دی وسه ول احسن ان يقال ان حیات رسول الله لا يتعقبها موت بل يستمر حيا والانبياء وحيا في قبور يصلون د خطبه صدیقه اکبر مطلب سره انبیاء کرامو باندې دویم قبر مرګ په قبر کې نه تاریخ ولکې ام دغه خبره حاشیه بخاری جل 1 ما پیش له عمدۃ القاری 16 257 باندې لیکلی فتح الباری هم پیش کړی د مولوی صاحب او ماهنامه تعلیم القرآن 29 نمبر صفحه هغه هم لیکلی د مولوی صاحب دیم وای د دین یو په دنیوي مرګ باندې دویم د قبر په حیات باندې تاسو شیخ الاملا خان صاحب لیکلی صفحه نمبر 31 کې ماهنامه تعلیم او پنځپریان سوی د خطبه د صحابه کرامو د اجماع خلاف دی وای کله چې
مرګ راغی مولوي صاحب توجه غواړم روح د جسد عنصري نه وایستلی شو جسد مثالي کې داخل شو د قیامت په ورځ به روح د جسد مثالي نه وباسي عنصري کې به داخلي د قیامت په ورځ د پیغمبر دپاره بل مرګ ومنو د صحابه کرامو د اجماع نه د انکار وکړو قدم به قدم کله قرآن انکار کله حدیثو انکار کله اجماع د صحابو انکار ورپسې ور روانې پته لګي اخري منزل به نشي بهرحال ما څلور ایتونه د قرآن پیش کړله د هغې نه پس ما تاسو ته مولوي صاحب هغه تواتر پیش کړو د هغې نه پس مشباح الامت پیش کړو دریم نمبر راځم اوس دلیلو ته احادیثو ته خو د احادیثو نه مخکې مولوي صاحب ستاسو عقیده په دې باب کې سره تاسو پټوئ دا وګوره اول نمبر نفي سماع الاموات په دې کې صفحه نمبر دا پنجپیریانو عقیده سره دی چې نه ښکاره کوي شرمېږي پی وہی صحیح مسئلہ یہ ہے کہ عالم برزخ میں ان کے ارواح کو ان عنصری یعنی ان دنیاوی جسموں کے ہم شکل اور مماثل مشو کافور کی مثالی اجسام عطا کی جاتی ہے وہی دغه جسم عنصری دنیاوی په شکل کې د دې په عوض کې انبیاء کرام ہوتا هغه مشکی کافوری مثالی جسموں ملاویږي اور ان کا مقام و مستقر یعنی رہنے کی جگہ جنت کا اعلیٰ ترین اور سب سے اونچا درجہ اعلیٰ علیین دا ستاسو عقیده رضوانانو مه پټوئ ښکاره کوي په نریش بشانتې زمونږ بشان عقیده ښکاره کوي دلیل قسم دې خپل خلک هم راغلي دم تاسو ته نشي دا لیونی دي که روغ دي دا وایي چې عقیدې تر اوسه پورې پته نه لګېږي دا نیلوي صاحب دی حدیث صفحه نمبر 492 باندې وایي اس انبیاء علیہم السلام کے اجساد طیبہ میں نہ حیات برزخی ہوتی ہے اور نہ ان میں ادراک و شعور ہوتا ہے انبیاء کرامو کی نہ حیات برزخی ہوئی نہ حیات و شعور ہوئی دا نیلوي صاحب وایي بے والله ورکه چې سترګې ور باندې کلاو کی دا دریم نمبر مولوي ستاسو کتاب ته مسلک شیخ القرآن دیم وایي دغه ان کے ارواح کا تعلق ان کے قبروں میں مدفون ابدان سے نہیں ہوتا بلکہ جسم مثالی ورته ورکه کېږي په هغې سره ژوندی دا مولوي صاحب او په نیلوي صاحب بیا لیکي 554 باندې اور صحیح مسئلہ یہ کہ عالم برزخ میں ان ارواح کو ان عنصری بدنوں کے ہم شکل اور مماثل مشو کافور کی مثالی اجسام عطا کی جاتی ہے اور ان کا مقام و مستقر جنت کا اعلیٰ ترین اور سب سے اونچا درجہ علاقہ جسد عنصری سره په قبر کې مړ لې رکاڼې په شان پروت دی پنجپیریان وایي ټوله دنیا ورته ورځي زموږ پیغمبر خپل قبر مبارک کې حیات دی پنجپیریان وایي نه د کاڼې په شان پروت دی بل جسم یې ورکړی پاک جسم سره هلته ژوندی راغی عقیده پټوي شرمېږي پې هلکه عقیده غوره شرم شی نه دی ښکارې کوي مشرانو کتابونو کې لیکلي وه درې جلدو کتابونه پې لیکلي وو نن به هغه صم بکم عمي فهم لا يرجعون نه راځي په هغې طرف دا ستاسو بل ملا هم لیکلي دي عقاید علماء اسلام صفحه نمبر 129 هغه وایي روح کا تعلق بھی برزخی اور مثالی جسم سے ہوتا ہے زمینی قبر والی جسم عنصر سے نہیں انہیں مثالی جسموں کے ساتھ انبیاء علیہ السلام نماز الا کدا چې منځونه کوي دا سکه یا په جسای مثالیو سره نور جسمونه دا جسمونه نه د پیغمبر چې کوم دنیا کې وو او د دې نه بهتري جسمونه دا نیلوی سے صفحہ نمبر 45 مقالات نیلوی کے وہی اہل اسلام کا عقیدہ اہل اسلام نے پنجپیریان مراد دی نور اہل اسلام نا سوئی بعد از وفات انبیاء کرام علیہ السلام کی ارواح مبارکہ موہوبہ اجساد مثالیہ میں داخل ہو کر اعلیٰ علیین میں تشریف لے جاتی ہے اور بیا وہی وہ سوک چھ پر قبر کی حیات قائل لے ادارہ اندوان و منافقان و عقیدہ نیلوی سے استاذ ہوئی دا پچا چارہ منافقت الزم پا قرآن پا حدیثو پا پورا امت پا صوفیاء و محدثین و فقہا و متکلمین پا طول باندې را پتو تاسو لګوي بهرحال دا زمخ کیسم ستاسو مشرانو دا ټول لیکلي دي ما د ستاسو عقیده دا ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جسم عنصری نه روح وتلو جسدی مثالی ورته ملاو شو په دې قبر کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مړل څه قسمه حیات نه حاصل جسدی مثالی سره الته ژوندې په جنت کې په دې یو ضعیف دلیل راوړل ضعیف حدیث چې نبی علیہ السلام په دې قبر کې مړل او الته په الله لین کې په جسدی مثالی سره ژوندې خپل موضوع پرې دی آیات شهدا او په یاد روپ سے منډوي په دې نخلاصيږي چې مخې ترغلې سترګې رڼا کا دویم نمبر زمره دینه پس هغه دلایل درته پیش کوم دا زما سره د ټولو اول مسلم شریف دی جلد نمبر 128 او څنګه چې منیر شاکر بخاری پس ټوغي کوله دغه شی خزر حیات کوي هغه وی بخاری روایت بخاری د دې چې کوم استهزاء مت سید ملتانی کوله هغه منیر شاکر کې اقا خزر حیات کوي خو خزر حیات تر اوسه پوری د اشاعت توحید مشرانو توهین نه شروع کړي نو باغی فتوی د منکر حدیث نه لګي ورنه قسم دې کوم فتوا چې منیر شاکر کوم مسلک چې منیر شاکر دی کوم مسلک چې هغه د دیو دغه بل مشرو اقا مسلک هغه دا خزر حیات ته ویډیو تر ته خو دې بخاری استهزاء په کوم انداز سره کوي دا مسلم شریف دی مولوی صاحب صفحه نمبر 268 پنځم نمبر دی عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتيت في روايه حداد مررت على موسى ليله اسري بين الكسب نبی علیہ السلام وایي د معراج شپه د روز شګو د ډیره کوي پس مکه باندې تر زمره کا اسمان کې نه وهو او موسی علیہ السلام قائم ولاړو یصلی فی قبری منځه کو په خپل قبر کې په څلور د الله بندګانو د حدیثو د ذکر منکرین راغلي نبی علیہ السلام په دې ځمکه روانو موسی علیہ السلام په دې قبر کې ولاړو ما په خپل سترګو ولیدو منځه کو الکه په قبر کې ولاړو منځه کو د حیات دلیل لکه ممات دلیل دا تعلق دا هغه تصرف د برزخ ثابت شو که نه شو
وای پیغمبر نه منم خضر آیات د رسول الله نه مشر دی نعوذ بالله زه مخکې دلیل پیش کوم ورته خپل عقیده حیات النبی تراشه شهدا او حیات زما واستانه د زیره بس موضوع نه داغه نه یادې رو د موضوع تراشه ماشاءالله بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه ولنۍ خبره ده چې دی وایي چې بقدر ما يتعلم ويتلذذ کې د نبی صلی الله علیه وسلم د پر عذاب ومنو ما د الله بنده ز حیات بقدر ما يتعلم ويتلذذ منم نو چې چاله عذاب یا غلا د خدای بنده دی که ما عموم کو ته پدې نه پويږي نبی صلی الله علیه وسلم د پر ثواب بقدر ما يتعلم ويتلذذ حیات مې ویلې حیات د الله بنده تا خو خالص دې ظلم تو دجل ته دې بڑا والده بیا دی وی جنابان وای ته فرمایشي جواب غواړې ستا فرمایشي نظریه دغه کې بدنه خامخه فرمایشي جوابونه غواړم بیا دې ما ته وای چې یونس نعمانی صاحب داسې ما ویل یونس نعمانی صاحب ساده مشر نه مطالبه کړې و چې روح په جسم کې دننه د که بهر دا پنځم ټرن دې زدر نه مطالبه کوم تام جواب را نه کو د مشر په نقش قدم باندې روان یې بیا وای چې جسم مثالی خو دا د صوفیانو مسلکو تا قران پرې نه خو قران دې پرې خو حدیث دې پرې خو صوفیان دې واخیسته ما درته ویل قران می درته پیش کړی دی حدیث می درته پیش کړی دی بیا می درته د هغې نه بعد علمای دیوبند پیش کړي دي او بیا می درته ویلي چې ته په جسم مثالي رد کې دا زه د علمای دیوبند دفاع کوم د خپل ځان نه زما موقف څه دی زه یم روح په جسم کې نشته هغه می درته ثابت کړي دا شاته مولانا صاحب دوه کسان دي وختي نه دقه ته دې منځ کې کېنولې ما ته خان دي لږ سیټ شي وای زیاتی کسان می دغه کړي هلته ما ته ګورې خان دی دیو خان دی ولی شاته شي سیټ شاته خو هغه دی خالص نږدې کې نه ولي هغې خان دی زه به کومه خو هغه چې هلته تا مخامخ کې نه ولي خان دی سړي توجه خرابوي زما دا ټیم مه راو بزرګه ټیم تاسو هلته کښېنئ که نه تاسو څه راغلی بزرګه ستا په کسانو ټک زه کوم چې ما ته مخامخ خان دي نو خو ته ووایې هغې به زه سیټ ټکم که نه تا ته خو د اول ما دنده کېنولې ما چې سر راځي نه دا به هغې سیټ ټکوي دا به هم سیټ ټکم خان نو تاسو خان دی نو تاسو خان دی ولې نو هغې ته چې خان دی ولې ولې ژاړي کار د ژاړه دی وژاړئ که نه عقیده مو د ژاړه داسې کښېنئ ښکته اوس ما د ټیم څونه دی یو منټ وړي ګوره مفتي صاحب فیضل حسین صاحب فیضل حسین صاحب یو خبره ته کوم د ملګري هلته مخامخ ګوري چې سړي ته خاندي نو زما ملګري خاندي هغې ته یې مه خانده که نه هسې لکه انسانیت خبره خو ده که نه ښه غوږ کښېدی جیم پاسېدو خبره نه کومه خندا خبره کوم په کار ده چې تا ورته ویلې وې که نه جی بس دا د فقر ځای خوند کوي مړه بس زه وشو دا په خبر دې ته ما کم ویلي خو بس څه وایي جو الله پاک چې را پېښه کړې ده اوس سر څه کوي خو زه یې کنټرولومه که نه زه یې کنټرولومه اوس چلو زه خو تاسو خپل ملګري کنټرول کوئ ما ته غوږ کېدی بسم الله الرحمن الرحیم ګوره جي تا اوس مخکې یو خبره وکړه براهین قاطعه وایي جنابانو به یې کې لیکلي چې ما یې عقیده ده په ده باندې خو تا فتوا لګولې ده چې ستا د جسم مثالي ده موقف چې دی د معراج د شپې د دغه دپاره نقل کړې ده د معتزلو دی ستا مشر دا فتوا نقل کړې ده یو خبره دویم دا جنابانو تا چې دغه وی جنابانو چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایلي چې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې دوه مرګونه نه جمع کېږي دا زما سره ما ثبته من السنه دی وی جنابانو په دې کې وایي څو اقوال دي یو قول دا دی وایي جنابانو وایي په دې کې واشاره بذلک الى الرد على من زعم انه سيجيء وایي په هغه چا باندې رد دی چې هغې وایي چې نبي صلی الله علیه وسلم به دوباره ژوندی کېږي بیا به راځي دوه درې اقوال نور هم دي خو زه تا ته دا خبره کوم دا به وګورې صبر چې زه یو څو حوالجات لول در کوم بیا په اخره کې وایي جنابانو وی وقیل لا یجمع الله موتک و موت شریعت هدې نه مراد دی الله پاک به ستا د مرګ او ستا د شریعت د مرګ دې دواړو په منځ کې جمعوالی نه کوي نو دوه مرګونه یو نه مرګ د هغې مراد دی یو د شریعت مراد دی او بل چې دی وایي دا کنایه ده د دویم کنایه دا مرګ دا کنایه ده د کرب د مصیبت نه
یعنی لا تلقى بعد کرب هذا اليوم سانه دینه بعد به پتا باندې مصیبت ناراضي دا ولا ورکوم دا مال واپس بیا راوړي خو اوس ګوره زما ستا سره مین پوینټ کې خبره بسره ګوره وته زه دا وایم جنابانو چې د دې آیت کریمه نه دا کوم ځای ثابتېږي چې ستا د مشر ویلي چې روح په جسم کې دننه دی او د دې آیت دا مطلب چا ویلي راته وښایه دا نشي ثابتولی بزرګانو او دا نه ثابتولی شي بیا دی وایي چې ستا مشر د بخاري استهزا کړې تا نن د حدیث مسلم استهزا وکړه په حدیث مسلم بس د هغې کې د ګستاخۍ الفاظ دی وي او د نبي صلی الله علیه وسلم د حدیث بېادبي او ګستاخي دی وکړه بیا جنابانو نورې خبرې هم دی کوي خو زه دته دا وایم چې ستا د مشر خدا لیکلي په دې ځای کې چې د شهید په جسم کې روح دننه دی دا تا ثابت نه کړه دې مشر دې لیکلي د نبي په جسم کې روح دننه دی دا دې ثابته نه کړه او زه درته وایم زما موقف څه دی اصلي موقف واخله دی وایي جسم مثالي ښکته او بره ما درته دا وښودو لاوله کې مې ښودلي دي د برهان جلیله چې د نبي صلی الله علیه وسلم په جسم مبارک کې روح نشته بیا مې درته ګوره دا یاد ساته دي یادګار سیمینار کې هم دا دي مونږ دا ویو جنابانو سب 160 کی چې جنابان موسی صلی الله علیه وسلم کی روح مبارک خارج ہو چکی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی ختم ہو چکی ہے جنابان دی وی مونږ چې نبی سلام د جسم نه روح وتل جسم کې روح دنه نه جنابانو په دې کتاب کې را د مسلک اعتدال په دې کتاب کې هم د لیکلي دي جنابانو مونږ وایو چې کسی میت کی روح بشمول انبیاء علیہ السلام قیامت تک بدنی عنصری میں عادتاً لوٹائی نہیں دی جاتی جنابانو مونږ دا وایو روح په جسم کې دنه نشته او جنابانو کته دا د مشرانو موقف نه دی دا زما سره مسالک العلماء فی حیات الانبیاء د قاضی شمس الدین سے کتاب دے دی کی دے لکھی وہ جنابانو قیامت سے پہلے نفع ارواح پہ الابدان نہ انبیاء علیہ السلام کے لیے ہونا ہے نہ شہداء کے لیے نہ اولیاء کے لیے جنابانو منگ دا وی د نبی صلی اللہ علیہ وسلم په جسم کې روح دننه نشتا استاد مشر وی جنابانو د نبی صلی الله علیہ وسلم په جسم کې روح مبارک دننه دی دا مې دوه درې ځلې خو دی دا چې دی ته ماته نشي ثابتولی او د حیات د قیامت ورځې پورې ستا په ذریت کې یو کس چې دی دا نشي ثابتولی یو خبره دا دی وایي جسم مثالي ته منې ما درته وایي دا مولانا عبدالحی صاحب مني هم په دقه انداز باندې چې جسم مثالي کافوري دی که په دې څه فتوه لګې دا په دې ولګوه بیا مې درته ویلي مخکې مې پیش کړي دي په دې شرح الصدور کې علامه سیوطي صاحب هم وایي ارواح الانبیاء تخرج من جسدها ويصير مثل جسدها مثل المسك والکافور جنابانو دا خبره علامه سیوطي صاحب کړې ده بیا که ته دا خبره تاسو کړي د روح المانی دا وای جنابانو و اما جسد مثالی تعلقت به روح صلی الله علیه وسلم کچرته دا ته دا زما سره ګوره تفسیر مظهری دی وای قلت و اما ذکر فی ارواح الانبیاء انها تصير في مثل صورتها المسك والكافور یعنی ان لها اجسادا كاجساد الانسان وعبرها بالمسك جنابانو دیم وای چې دغه جسم مثالی نبی صلی الله علیه وسلم لا او انبیاء له په دې اندازه ملاوي ما درته مخکې ویلو زما موقف دا دی جسم مثالی زه د تطبیق بین النصوص د پاره منم زما موقف دا دی د نبی صلی الله علیه وسلم جسم مبارک نه روح وتلی دی او دا روح مبارک به د قیامت په ورځ د جسم مبارک ته راځي د دې نه مخکې به د جسم کې نشته دا زما موقف دی او مخکې مې درته خبره کړې وه اوس دا زما سره صحیح البخاري ده دې کې ګوره جي دې فرمایي وعن عائشة رضي الله عنها دا تذكرة الموتى براوالي دي ذكي ياسين سيلو تلك دي خرواولا تذكرة الموتى روالا عن عائشة رضي الله عنها قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة بشكواه الذي قبض فيه فسار بشيء فبكت ثم دعا فسار بشيء فضحكت فسألنا عن ذلك فقال سارني النبي صلى الله عليه وسلم أن يقبض في وجعي الذي توفي فيه فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول أهلي يتبعه فضحكت دیکھ جنابانو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارکی بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی ذرا اوغختم ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر وکړه ما وجړل بیا بل خبر وکړه ما وجړل بی بی عائشہ ته تاسو کې دا سم مسله نبی صلی الله علیہ وسلم چې زو وفات کېږم ما وجړل بیا راته چې زما په خاندان کې با اولنې شخص چې تاسو زما سره ملاقاتي وای په دې باندې ما وخندل دا زما سره تذکرۃ الموتى د جنابانو دا د علامه قرطبی صاحب دی کې لیکي عن الحسن البصري قال اذا قبض روح العبد المؤمن عرج به السماء فتلقى ارواح المؤمنين دري حوالي راولي دي چې کله د انسان روح د جسم نه وځي نو برزي بیا د مؤمنانو د روحونو سره ملاويږي د دینه معلومه شو چې نبی صلی الله علیه وسلم ته فاطمه دغه خبره چور سره واخلې ملاقات بکیږي دا ملاقات د روحونو دي او دا د دې زینه ثابتيږي دې ځکه هم دې فرمایي وقد اخرج النسائي عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم باخله کوي فياتون به ارواح المؤمنين وجنابانو د روحونو جسمونو نه وځي بیا تلاړ شي او بیا د مؤمنانو د روحونو سره ملاو شي نو نبی صلی الله علیه وسلم بی فاطمه ته به زما سره ملاويږي نو جنابانو د نبی صلی الله علیه وسلم روح به الته نو البه ملاويږي که روح په دې قبر کې وي نو بیا څنګه ملاقات وي دا زما سره یو دلیل
دا زما سره بل شلم نمبر حدیث جوړیږي دی لما ترتیبونه ورکړي دي ګوره ورته حدثنا مسلم اخير عن عروه عن عائشه قالت لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم المرض الذي مات فيه جعل يقول في الرفيق الاعلى بيبي عائشه رضي الله عنها فرمای نبی صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېدو نو هغه مرض کې زما په غېږ کې پروت د الفاظ به ویل اللهم الرفيق الاعلى جعل يقول الرفيق الاعلى دی بل حدیث کې عن عائشه رضي الله عنها بیا فرمای ورأس على فخذ عائشه غشي علي بيبي عائشه رضي الله تعالی عنها وی د نبی صلی الله علیه وسلم سر مبارک زما په ورون باندې پروت بیهوش شو فلما فاق کله چې بهوش کې راغی شخص بصرو نظر اوچت کو نحو سقف البيت اسمان طرف ته ثم قال بیا وی اللهم الرفيق الاعلى اللهم الرفيق الاعلى دا زما سره ګوره شرح الصدور د دې کلاس کې د نور دلایل بهم دي شرح الصدور کې علامه سیوطي صاحب سوی ګوره وی فلا شك ان ارواحهم عند الله في اعلى عليين هي شك نشتا چې د نبی صلی الله علیه وسلم روح هغه په اعلى عليين کې وقد ثبت في الصحيح او دا په بخاری شریف کې راغلي دي نو جنابانو زما دا قول زما د پاره چې دی زما د حدیث زما د پاره دلیل ګرځيږي قال ابن رجب دا یو حواله دا زما سره احوال القبور د علامه ابن رجب سے دی وقد ثبت بالصحيح ان اخر كلمه تتكلم بها رسول صلى الله عليه وسلم عند موت اللهم الرفيق الاعلى واما الانبياء عليهم السلام فليس فيهم شك ان ارواحهم عند الله في اعلى عليين دا علامه ابن رجب سے وای دغه حدیث نه معلومیږي چې د نبی صلی الله علیه وسلم او د نور انبیاء روحونه هغه په اعلى عليين کې دي د علامه سیوطي سے بموي او دا جنابانو علامه ابن رجب سے بموي زما دغه آیت او زما دغه حدیث چې زما د لپاره دلیل دی او زما د موقف د لپاره مؤید دی مونږ وای د نبی صلی الله علیه وسلم روح په جسم کې نه دی هغه په اعلی علین کې دی هغه د دین ثابت شو او استاد مشرانو موقف دا دی روح په جسم کې دنه نه دی ته ول نه راځي الرحیم وحدان سب شپږ ترونه والا یقین وکړه تر اوسه پورې هغه غریب په موضوع باندې هم نه دی پوهې چې زموږ بحث هغه وفات الانبیاء د کس شه ده الان کې په شرایطو کې لیکل چې په وفات باندې اتفاق ده هغه وخت کې ور باندې سترګې پټې وي د سخته کړي ده نن حیات النبی موضوع چې کومه ده اغه الله گواه ده مناظره به خلک ګوري چې اغه ناراضي د مستقر الارواح کې لګیا د موت الاسلام شرپ کې ولس اقوال لیکل دي شیخ طاهر صاحب تاسو مشر کاغه کافر کې کافر کا ورنه مستقر الارواح زموږ موضوع نه د تاسو سره باقي اوس باسو کې نمبر 1 دویم نمبر د وخنه ما ورته ول نه ویل دی د 8 نو 20 نمبر دلیل ته دغه سي هوایي غونته کې ورسېدو جاز په شانتي او تر اوسه پورې غریب ته موضوع نه ده معلومه مولوی صاحب د حیات النبی په باب کې په دې قبر کې وایي چې نبی رسول الله مړ غنم د کانی په شانتي پتر عقیده څه قسم حیات الله نه ورم دویم په جسدي مثال سره په لای لین کې ژوند غن په دې دلیل راوړه کړه او تطبیقي اقوال باندې 20 دلایل می پیش نه خپل عقیده باندې نه پیش کړه خپل عقیده ولې نه پیش کړي برحال لاغین بیا وای ما ته به قدر ما تعلم وتلزو ما خود عام حیات ما واست عام حیات نه حیات النبی با شروع ده ته ولې ته دویم نمبر ما ته وای بار بار دا سوال کوم چې روح په جسم کې دن نه دی کړه ما درې ځله جواب ورکو استاد دو کتابونه مې وسرله چې روح په جسم کې دن نه دی ته حیات وای یا د روح د جسم سره تعلق وي دی ته حیات وای ما حیات باندې قران پیش کو ما پغی باندې متواترات پیش کړه ما پغی باندې اجماع پیش کړه په دې قبر کې مې پیش کړه وس هغه برزخی تعلق برزخی تصرف برزخی تصرفات زرغه قایل مغمر ته دلیل نه پیش کړه تکل ارواح شهدا هغه طرف ستا خپل کسان چې د مناظره وګوري بچ دا سړی په دې وخت کې وزن پویدو کنه کولی خبره وا یو طرف ته منډه وي بل طرف ته خپل موضوع لراش بیا اخیره کې ویرا وای اجماعي صحابه ما چې پیش کړی و چې دی د صحابه اجماع په دوه خبره شو اول نمبر په دنیوي مرګ په حقوق باندې دویم لا یذیقک الله الموتین ابدا الله به دوه مرګونه نه درخوي ما باقي اتفاقی موقف د شارحین نه پیش کو چې معتزله په دې سره د مرګ نه استدلال کې هغه معتزله او کارنامه وکړل د ځان ښکار کو دویم نمبر وای پلان کې خو ویل چې دا مطلب کې چې دم نو دغه سم په هر سیس کې اقوال راويسته کیږي اتباع په دې سره اختلافي کې او پاغي کوم پوره نه وي د الله بنده اق کتاب کوم د يهودو په شانتي کار وکړو دی وی وکیل اراد الله يموت موتة اخرى في القبر كغيره دی وی په قبر کې نور خلق هغه پاغي باندې مر راځي انبيي کرام دغه څه په دستور ژوندۍ هغه عبارت بالکل د مور حلال په وس وګڼل هغه حذف کړل هضم کړل بغیر د کار نه خبره ختم کړل کتاب هم پوره پیښلا بهرحال صحابه کرامو د اجماع نه انکار وکړو مخکې به وی بخاری پیش کو ويرا فاطمه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زبم بیا برابر سترازي مرګ اختلاف زما استاد نشته بابا تاغي ته ولې ته وای په
دې قبر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حیات برزخی جسمانی اگر نه دی حاصل مړ جسدی مثالی سره ژوندې په دلیل پیش کا بهرحال ما دلیل پیش کول زما کې بیا خپل دلیل ته زم البته په پنځپریانو باندې زما تعرضات پاتې خبرسته ان شاء الله کو خو دلیل نمبر ترازو مخې دا ابو یعلا الموصلی حدیث جلد نمبر 6 دی صفحه نمبر 25 دی دلته روایت دی انس رضی الله عنه فرمایي قال رسول الله مررت على موسى يصلي في قبر موسی علیه السلام باندې تیر شوم دغه په قبر باندې تیر شوم هغه مونږ کو همدغه مصدر احمد هم نقل کړی دی ابن ابي شيبه هم نقل کړی دی مصنف عبدالرزاق حیات الانبیاء د بهقي نقل کړی دی او ردین علماء دیوبند به استدلال کړی دی ولې دا روایت کې په مختلفو سندونو سره پیش کوم د بشر یو روایت په 200 سندونو سره په یو کې الحمدلله پیش کولای شم صرف د بشانتی نه الکه د کوم روایتونو چې د استدلال کې زما چیلنج دی شرایطو کې لیکل شوی چلان دی بر علماء دیوبند مسلم حضرات قول پیش کړي ترشنو مرغانو د روایت دلاند یو مسلم اکابرونو کې یو کس عبارت پیش کا چې د دین معلومه شو نبی سم په قبر کې حیات نه په برزخی هغه په جسدی مثالی سره حیات چنن دې زما تا ما د هر دلیل لاندې نقل کړی دی دا وګورم چې فضایل درود شریف صفحه 19 باندې شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب الله دی آیت حدیث نه استدلال کوي فتح الملهم جلد 276 کې دی دلیل نه استدلال کوي زمخ کې مولوی صاحب دلیل نمبر 6 ته زما نسائی شریف جلد 1 صفحه نمبر 204 ان الله حرم على الارض ان تؤجز حدیث ده ورسه پورا حدیث واورا عن اوس ابن اوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان من افضل ايامكم يوم الجمعه في خلق ادم عليه السلام وفي قبضه وفي نفقه وفي ساقط فاكثر عليه من الصلاه نبی علیہ السلام له جمعه پر زما باندې درود زیات وای فان صلاتكم معروض الک درودم پما پیش کیږي زما پر روح چې مثالی نه پیش کیږي قالوا يا رسول الله كيف تور صلاتنا عليك وقد ارمت يقولون قد النبي صلى الله عليه وسلم الله پیغمبر تبع خوري شوی زمون درود بسنګ پیش کی قال ان الله عز وجل قد حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء الله پس مکه باندې د انبیو جسمونه حرام کړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرتدا ونویل چې تاسو درود خو ما پرو باندې پیش کیږي روح دی نبی علیہ السلام فرمایل نا روح او جسم دواړو باندې پیش کیږي او د دقه نمونه په استدلال کې به رسته خایم علماء دی ان شاء الله دا زما سره صحیح ابن حبان دغه نقل کوي او صحابه تاسو به زمون درود په تاسو څنګه پیش کیږي ول ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء دا زما سره ابو داود شریف دی صحابه دغه تبوس کې جلیک سبق سوچتاول ول ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء دا زما سره مولوی سیبو ام دقه مسترو داری میره دغه صحابه تبوس کو نبی صلی ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء دا مولوی سیب سره کبرا د بهقی دی د مرتو ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء مختلف سندونو سره دا وره د علماء دیوبند استدلال اوس مولوی سیبو دے نقل کئی مولوی سے وہ مولانا ادریس کاندیل صحابہ کا یہ سوال اور نعاذ رسول کا یہ جواب کی امر کی صریح دلیل ہے کہ حیات سے جسمانی حیات مراد ہے محض روحانی حیات مراد نہیں ورنہ اگر فقط روح مبارک پر درود کا معروض ہونا مراد ہوتا تو صحابہ کرام کا یہ سوال کہ قد ارمتا آپ کا جسم تو وفات کے بعد بوسیدہ ہو جائے گا اور پھر حضور پرنوب کا یہ جواب کہ اللہ نے زمین پر اجساد انبیاء کو حرام کر دیا ہے سب بے معنی ہو جائے محض روح پر اعمال پیش ہونے کے لیے جسم کا محفوظ رہنا ضروری نہیں آپ جواب میں یہ فرماتی کہ تمہیں جسم سے کیا باس تمہارا صلاۃ وسلام تو میری روح پر پیش ہوگا محض روح پر اعمال کا پیش ہونا انبیاء کے ساتھ مخصوص نہیں بلکہ حدیث صحیحہ سے یہ مرسا بھی ہے کہ مردے کلام تفصیلی بحث کئی یار دے حدیث کے صحابو چې سوالو کو دا د روح او جسد دواړه ژوندۍ دي په دقه سره هغه صلات درود سلام پیش کیږي دا علماء دیوبند نه استدلال کوم تم شرایطونه دلتم تختی خپل کوره د ګیډ نه کتاب الوطن استدلالات کړه معتزله په شانته د خوارجو په شانته دلته را کابر دیوبند بیا پرې خو دا مولوی صاحب زمخ کی دلیل نمبر د زما دا زما سره ابن ماجه دا هم دغه حدیث په تفصیل سره نقل کړي ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء فنبي الله حي يرزق الله پیغمبر په خپل قبر کې ژوندۍ هغه ته رزق ملاويږي او مولوی صاحب دا نیلوی صاحب هم دغه حدیث مبارک تفصیل پرې کړي دیم دغه حدیث منی البته حیات یو دي خود ساتره معتزله په شان عقیده بیان شرال سنت په سره انحراف کوي مخکې زمونی سے روایت مخکې زمو دلیل نمبر هغه 12 ته مونی سے ما بین بیتی و منبر د زما سره بخاری شریف جلد 1 صفحه نمبر 343 دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام متورخی چې زما دا روزه مبارک د جنت باغ دی دا د جنت ټوکړه ده ذکر پنځپیرو عقیده دارا چې دا دا د خاورو کند ده الله پیغمبر تصریح او خدلا دا بخاری شریف جلد 1 صفحه 343 ما بین بیتی و منبر روزه من ریاض الجنه زما قبر د جنت به او پنځپیرانو لاندې سہارنپوری دیوبندیان ذکر لکی وان ذلك الموضع بینی تنقل فی الجنه دا خاورا چې کوم نبی علیہ السلام قبر مبارک دی پکې
بیانه دا به جنت ته منتقل کیږي د حجر اسود په شانته او مونږ څه ووایا په جنت کې مړ اوسېږي که ژوندي اوسېږي د دې قسمه حدیثونه دوه ډلې انکار کوي یو پنځپیریان دي دویم نمبر شیعګان دي پنځپیریانو ته ستاسو کمزوري سره تاسو ته تکلیف سره ویره که روزه مبارکه جنت ومنو بیا پیغمبر ژوندی منو الکه شیعو ته ستاسو تکلیف سره ویره که روزه مبارکه جنت ومنو بیا ابوبکر عمر جنتیان منو نو هغوی ابوبکر عمر جنتیان نه مري پنځپیریان پیغمبر په خپل قبر کې حیات نه مري د ټولو مسلمانانو په خلاف باندې یو نوی عقیده قائم کړي الله دې ورته هدایت وکړي دا زما سره مولوي صاحب دلیل مستند د امام احمد بن حنبل ما بین بیتی و منبر روضة من ریاض الجنه صفحه نمبر 29 جلد نمبر 4 مولوی صاحب مخکې ما راغی نه استدلال وکړو مصنف د ابن ابي شيبه جلد 16 صفحه نمبر 400 باندې ما بین قبري و منبر روضة من ریاض الجنه دار جنت باغ د جنت کې مړ نه اوسېږي مولوي صاحب ژوندي پکې اوسېږي دا زما سره مسلم شریف جلد 1 صفحه نمبر 446 هغه هم نقل کوي ما بین بیتی و منبر روضة من ریاض الجنه او دا غیلان دي مولوي صاحب لیکي وای الموضوع بینه ينقل الى الجنه بينه د نبی علیہ السلام روزه مبارک چې په کوم ځای جوړ دا حقيقي جنت ته حجر اسود په شانته منتقل کیږي لیکن پنځپیریان او شیعاګان چې کله مدینه منورې ته راشي یقین وکسم چې شیعاګان روزه ته نه ورځي دغه پنځپیریان تور مخې نه ورځي او خلک یې منع کړي مو روزه مبارک ته مو ورځه په دې کې هغه کافر کیږي مشرک کیږي شیعه نه ورځي پنځپیریان نه ورځي ځکه دوړ عقیده تبا کیږي البته دا زما سره ابو اعلی د المصری الکه عیسی علیه السلام چې راشي دجالی فتنه به ختمي فقط دجالی فتنو کې به پنځپیریت فتنه په خپل عمل سره ختمي د بریلیت فتنه ختم کړي پچویرت هغه هم ختم کړي عیسی علیه السلام بنازلېږي هغه بس څه کوي ثم ان قام على قبري د ټول کارونه بیا زما قبر تراشي فقال يا مهدا بنوي چې قبر ته مورز شرک دی پچویرانو وشانتي ور بشي سلام بو کی لو جيبنه نبی علیہ السلام فرمایي زبر سلام جواب ورک دا ورته نیم چې زما عیسی علیه السلام په خپل عمل سره د بخاری مسلم سره ته مولوی صاحب لاندې هغه زورت د سی پیش کوم دا مولوی صاحب مجموع زوائد دی بذل الموجود علامہ سہارنپوری سے رحمہ اللہ فرمائی ظاہر عقد الباب يدل على ان المراد بالسلام علیہ السلام عند القبر دا قبر خواته پر عزیز سلام بکئی د پنځپیریانو عقیده هوا منصوره وګرځول مخکې دلیل پیش کوم خو مولوی صاحب تم عقیده دی ولې کا ګډوډ مکوه حیات الشهداء یاد رو پریدا وې نبی رسول په دې چې انصوري سره په قبر کې مړلې په جسدي مثالی سره جوندې نوز بالله هو عقیده ولې باقي دلیل شروع کا یو دلیل زوید درنه خو خوانه په دې بسم الله